بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی څپرکي کې موږ تیر درس کې یو ګونی اشتراکي اړیکه ویلې وه. په دې سکرین کاسټ کې دوه ګونی اشتراکي اړیکه به یو دوګونی اشتراکي اړیکه دا هغه اشتراکي اړیکه ده چې د دوو اتومونو ترمنځ د دوو جوړو الکترونونو په شریکولو په نتیجه کې منځته راسي. یعنې په دې کې هر یو اتوم په یو وخت کې د بل اتوم سره دوه الکترون شریکوي. هر یو اتوم په یو وخت کې د بل اتوم سره دوه الکترون شریکوي، یا د دوه اتومونو ترمنځ دوه الکترونیکي جوړې د دوه الکترونو جوړو شراکت شوي. په یو وخت کې د دوه اتومونو ترمنځ دوه الکترونو جوړې وي، او دا موږ په دوه لاینز باندې ښیو، په دوه کرښو باندې ښیو. څو کرښو ښیو؟ په دوه کرښو باندې ښیو. چې د هغې مشهور مثال دا به موږ واخلو د ایتلین چې دی C2H4 د مالیکولي فارموله ده. C2H4 موږ به څنګه وکړو چې موږ به داسې وکړو چې موږ به واخلو دې کې څو کاربنز دی؟ اول دوه کاربن دي، او هر یو کاربن کې څلور الکترون دي. څو هایدروجنونه دي هلکانو؟ څلور هایدروجنه دي، او هر یو هایدروجن سره یو الکترون دی. صحیح ده؟ نو دا که موږ داسې بوځو نو موږ به واخلو کاربن دوه کاربنونه دي، او هر یو کاربن په یو وخت کې دوه الکترون شریکوي. هر یو کاربن په یو وخت کې څو الکترون شریکوي؟ دوه الکترون شریکوي. هر یو کاربن دپاره ما څلور الکترون ولیکل. اوس پاتې شو هایدروجن. یو هایدروجن به دلته وصل کړو، یو هایدروجن دلته، ټول څلور هایدروجنز دي. یو به دلته وصل کړو، یو به دلته وصل کړو. نو موږ سره به د کاربن او د بل کاربن ترمنځ په منځ کې چونکې دوه الکترون شراکت کړی، نه دوه کرښې مې ورته ویستې، دوه هایپنې، او د کاربن او د هایدروجن ترمنځ یو الکترون شراکت شوی، دلته مې یو کرښه ویستله. نو په دې کې ما سره یوه ګونی اړیکه هم شته دی هلکانو، او دوه ګونی هم شته دی. که دا اړیکه دې څه شی ده؟ دا یوه ګونی اشتراکي اړیکه ده، یوه ګونی اشتراکي ده. او دا اړیکه چې ده دا دوه ګونی ده، دوه ګونی اشتراکي اړیکه ده. نو ستا دا نو دې کې تا نه پوښتنه څو کولی شي چې مثلا ایتلین کې C2H4 کې څو یوه ګونی اړیکې دي؟ صحیح ده؟ څو یوه ګونی. نو کاربن او هایدروجن ترمنځ چې کوم اړیکه ده که نه، دا یوه ګونی دي. ښه، دا موږ سره څه شی دي؟ لکه دوی ترمنځ هماغه دوه الکترونز دي، او دوی ترمنځ څو الکترون دي؟ څلور، یعنې دوه جوړې. دا یو مثال دی موږ سره د دوګونې اشتراکي اړیکې. چې دی موږ سره دوګونې اشتراکي. نو دوګونې اشتراکي اړیکه موږ سره هغه اړیکه ده چې د دوو اتومونو ترمنځ دوه الکترونو جوړې وي. یو الکترون جوړه دا شوه، یو الکترون جوړه دا شوه. یا که موږ واخلو یو الکترون جوړه دی دا ده، یو الکترون جوړه دا ده،
دوه الکترون جوړي دوی ترمنځ د دوه اتومونو ترمنځ دوه الکترون جوړي د هغې په نتیجه کې چې کومه اړیکه منځته راځي هغې ته دوه اشتراکي اړیکه صحیح ده. یا هر یو اتوم په یو وخت کې دوه الکترون شریکوي. ګوره دا کاربن په یو وخت کې دوه الکترون شریک کړي، دې کاربن په یو وخت کې دوه الکترون شریک کړي، نو دې په نتیجه کې چې کومه اړیکه منځته راځي دې ته موږ څه یو دوه ګوني اشتراکي اړیکه انګلیسي کې ورته وایي ډبل کویلنټ بانډ. انګلیسي کې ورته څه وایي ډبل کویلنټ اشاري دوی اشتراکي ته وایي کویلنټ سپیلنګ هم غلط شو کوویلنټ ډبل کوویلنټ بانډ او بانډ اړیکې ته وایي اړیکه. بل مثال پکې یو اشتراکي اړیکه کې که نه بل مثال که موږ یو ګورئ ښه HCHO د یو میتانال په نوم باندې یو مرکب دی پارمل الډیهایډ هم ورته وایي. څو کاربنز دي؟ یو کاربن دی. صحیح ده. څو کاربنز دی لکه یو کاربن دی. او کاربن اخري مدار کې څو الکترونز دي؟ څلور. ښه دا مو شو. څو هایدروجنونه دي لکه دوه هایدروجنونه دي. دوه هایدروجنونه مو ولیکل، هر یو هایدروجن سره یو الکترون دی. ښه څو اکسیجن دي؟ یو اکسیجن دی. او هر یو اکسیجن سره څو الکترونز دي؟ شپږ الکترونز دي ورسره. ښه دا که موږ فردر بوځو صحیح ده داسې نو زه به ولیکم کاربن دا زما کاربن دی او د سره څو الکترونز دي؟ څلور اخري مدار کې. ښه اکسیجن سره څو الکترونز دي؟ اکسیجن به زه په تور باندې وښیم صحیح ده. نو اکسیجن سره موږ ویلو چې اکسیجن سره الکترون به زه په تور وښیم صحیح ده. اکسیجن سره شپږ الکترون دي. هایدروجن سره څو الکترونز دي؟ هایدروجن سره یو الکترون دی. د بل هایدروجن سره هم څو الکترونز دي؟ یو الکترون دی. نو اوس که موږ دا ولیکو دا زموږ کاربن شو صحیح ده. نو دلته دوه الکترونز دي که نه نو دوه اړیکې به دلته راشي او دلته څو الکترونز دي؟ دوه الکترون. دلته څلور الکترون ښه دې ځایونو کې څلور دوه دوه شریک کړي دلته هایدروجن دلته هایدروجن. نو دا اړیکه دی یوه ګونې ده یوه ګونې دا دې یوه ګونې ده خو دا اړیکه چې ده دا ستا دوه ګونې ده ځکه د کاربن او اکسیجن ترمنځ په یو وخت کې دوه دوه الکترونې منځته راایستې دي نو هغه دوه ګونې ده. هغه څه دی موږ سره دوه ګونې اړیکه ده. بل مثال کې موږ واخلو کاربن ډای اکساید. ګوره ښه کاربن ډای اکساید څو کاربن دي؟ یو کاربن دی او کاربن اخري مدار کې څو الکترونز دي؟ دوه. څو اکسیجن دي؟ دوه اکسیجن دي او د هر اکسیجن څو الکترونز دي؟ شپږ. نو کاربن به واخلو اوس به واخلو اکسیجن دپاره الکترون. اکسیجن څو الکترون لري هلکانو؟ اکسیجن شپږ الکترون اخري مدار کې لري. ښه نو دلته به هم د دې ترمنځ به یو اړیکه جوړه شي او د دې ترمنځ نو دا دوه ګونې د ترمنځ به هم یو اړیکه شي او د دې ترمنځ به یو اړیکه شي دا دوه ګونې. نو کاربن داسې به ولیکو موږ د کاربن او اکسیجن ترمنځ هم دوه ګونې ده او د دې بل کاربن او کاربن ترمنځ هم اړیکه. ټولې اړیکې څلور دي خو د کاربن او اکسیجن ترمنځ دلته هم دوه ګونې دا هم دوه ګونې ده او دا هم دوه ګونې ده. صحیح ده. نو کاربن که چېرته دوه اتومونه د دوه اتومونو په منځ کې دوه الکترونه جوړي یعنې څلور الکترون نو دې په نتیجه کې چې کومه اړیکه منځته راځي هغې ته به دوه ګونې اړیکه یا هر یو اتوم په یو وخت کې د بل عنصر سره دوه الکترون شریکوي دې ته هم دوه ګونې ویلی شو.